بسم الله الرحمن الرحیم د څو مهمو خبرونو سرټکی په هیواد کې د عصري علومو په ترلاسه کولو سره د پوهنې وزارت چار سنبالي چې دا مولوي حبیب الله آغا وایي د عصري علومو په نه ترلاسه کولو سره د ګواښونو پر وړاندې مبارزه نه شو کولی. دوی اسمان ته ورسېدل، ډرون یې په اسمان کې ګرځي، زه ورته د ډرون په مقابل کې څه لرم؟ دا به جوړوو، دا په موږ او تاسو باندې لازمه ده. په هیواد کې د هیپاټایټ ناروغۍ پر وړاندې په مبارزه کې د امکاناتو کمښت په تېرو شپږو میاشتو کې د دې ناروغۍ 28,000 پېښې ثبت شوي دي. کله چې موږ معاینات او ټیسټونه زیات اجرا کوو نو موږ به حتما پېښې او ناروغان به زیات مومو، نو همدا وجه ده سکر یو څه پېښې ډېرې وي او راپور یې زیات ورکړل شوی. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه بیان. محمد شفیق وردک په کابل کې د کانکور ازموینې له مخکښانو ستاینه وشوه. په دې مراسمو کې د پوهنې وزارت چارسنبالي ویلي هیواد اوس مهال دینی او هم عصري علومو ته اړتیا لري او حکومت د عصري علومو پر خلاف نه دی. مولوی حبیب الله ویلي د عصري علومو ترلاسه کول کفایي فرض دي، له عصري علومو او ټکنالوژۍ پرته له ګواښونو سره مبارزه نشو کولی. له دې سره د کانکور مخکښانو په ښوونځیو کې د زده کوونکو د ستونزو پر هوارۍ ټینګار کړی. د روان کال کانکور ازموینې د مخکښانو ستاینه. په دې مراسمو کې د ښوونځیو او مدرسو هغه شل تنه مخکښان ستایل شوي کوم چې په دې ازموینه کې ښځې لیدلی دي. د پوهنې وزارت چارسنبالي دلته ویلي هیواد عصري او دینی علومو ته اړتیا لري او له عصري علومو پرته به د هیواد ستونزې هوارې نه شي. دوی زیاته کړې د عصري علومو ترلاسه کول کفایي فرض دي او حکومت هم د عصري علومو ترلاسه کولو سره مخالفت نه لري او لمن به یې پراخه کړي. داسې د عصري علوم زده کول دا د نن ورځې ضرورت دی، دا کفایي فرض دی. اسلامي امارت د عصري علومو مخالف نه دی. اسلامي امارت غواړي چې عصري علومو ته ترقي ورکړي، ځکه بیا عصري علوم زموږ ستاسو د ولس د وطن د بل د احتیاج نه ساتل کیږي. د پوهنې وزارت چارسنبالي په وینا عصري علومو او ټکنالوژۍ ته له لاسرسي پرته له هیواد او نظام څخه دفاع نشو کولی. دوی خلکو ته ویلي دښمن فکري جګړه پیل کړي او خلک باید د دښمنانو په تبلیغاتو تیر نه وزي. یو شمیر نورو هم ویلي دښمنان په بیلابیلو بهانو سره وړ کسان له هیواده وباسي. دوی اسمان ته ورسېدل، ډرون یې په اسمان کې ګرځي، زه ورته د ډرون په مقابل کې څه لرم؟ هېڅ نه لرم، خو دا به جوړوو، دا په موږ او تاسو باندې لازمه ده. نه موږ د خپل نظام حفاظت کولای شو، نه د دې خپلې خاورې د خپلې جغرافیې حفاظت کولای شو. هغه څوک چې لږ ورنه تمه توقع کېدی شي چې دغه سیمې د پاره ذریعه د خدمت او د ښیرازۍ وګرځي، نو کوشش یې دی چې بیا هغه خپل کړي، یعنی په دې معنی باندې چې توجه مادیاتو طرف ته راوړي، هغه ته لالچ ورکړي، هغه ته تمې ورکړي، هغه له خپلې رشتې نه بدل کړي، په یو بل ځای کې استخدام کړي او د خپل وطن ورته بدمری پکې، خپل نظام ورته بدمری پکې. بل ورته د روان کال کانکور مخکښان وایي له هیواده تیښته حل لاره نه ده او باید د هیواد په ودانولو کې برخه واخلو. له دې سره دوی په ښوونځیو کې د ستونزو او نیمګړتیاو پر هوارولو ټینګار کړی. په اکثرو مکاتبو کې د تعمیرونو کمبود او همدارنګه د کمپیوټر مضمون او د ځینې نور ساینسي مضامینو لپاره د معیاري لیبونو کمبود او تر ټولو مهمه چې د معارف نصاب د نړیوالو نورمونونو سره برابر سي. شپږ تنه هغه د خصوصي لیسو زده کوونکي دي او یوازې څلور تنه
اغا د اماراتي خوانځيو لدی سره د پهن وزارت چارواک ویلي په تیرو دوه کلونو کې تر ډیره د کانکور مخکخان د خصوصي خوانځيو زده کوونکي دي او د دولتي خوانځيو د زده کوونکو شاتګ باید په نښه کړل شي. په روغتیا وزارت کې د زیړي ناروغۍ له نړیوالې ورځې نمانځنه وشوه. دا روغتیا وزارت د شمیرو له مخې په تیرو شپږو میاشتو کې په روغتیایي مرکزونو کې د دې ناروغۍ څه باندې 8000 مثبتې پیښې ثبت شوې. په ورته وخت کې په کابل کې د روغتیا نړیوال سازمان استازي ویلي چې د ناروغانو شمیر ته په کتو سره افغانستان کې د درملنې وړتیا او امکانات لږ دي. د هپاتایت له نړیوالې ورځې نمانځنه هغه ګواښونکي او وژونکي ناروغي چې هر کال په نړۍ کې د 1,300,000 کسانو ژوند اخلي. اوس د عمل وخت دی تر نامه لاندې د دې ناروغۍ په اړه د عامه پوهاوي پراختیا په موخه نمانځنه ترسره شوه. په دې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر په نړۍ کې تر 300,000,000 کسانو رسیږي. د عامې روغتیا وزارت شمیرې ښیي چې د تیرو شپږو میاشتو په لړ کې د څه باندې 1,000,000 کتل شوو ناروغانو څخه د دې ناروغۍ باندې 8000 پیښې مثبت دي. په افغانستان کې که څه هم د ژیړي ناروغۍ کچه د نورو هیوادونو په پرتله ټیټه ده، د اټکلونو له مخې په تیره لسیزه کې 100,000 ډیر کسان په ژیړي اخته شوي دي. کله چې موږ معاینات او ټیسټونه زیات اجرا کوو نو موږ به حتماً پیښې او ناروغان به زیات مومو، نو همدا وجه ده سکل یو څه پیښې ډېرې وي او راپور یې زیات ورکړل شوی دی. اوس مهال په 14 ولایتونو کې د دې ناروغۍ د پیژندنې مرکزونه فعال شوي دي، خو په شپږو ولایتونو کابل، بلخ، ننګرهار، خوست، هرات او کندهار ولایتونو کې د دې ډول ناروغانو درملنه کیږي. له دې سره د روغتیا نړیوال سازمان استازي ویلي چې په دې ناروغۍ د اخته کسانو شمیرې ته په کتو د دې ناروغۍ د درملنې وړتیا او امکانات لږ دي. هغه تشخیصي وسایل او درمل چې کوم اړین دي د هپاتایټس بي او سي د ناروغانو د تداوی په خاطر هغه په مکمل ډول سره او په کافي ډول سره موجود نه دي په روغتیایي سیستم کې چې ټولو ناروغانو ته بسنه وکړي. تبه، ستړیا، اشتها لږوالی، اسهال، سردردی، د خیټې په برخه کې درد د هیپاتایت ناروغۍ نښې ویل شوي دي. له دې سره متخصصانو ویلي چې پر دې ناروغۍ د اخته کېدو مخنیوي لپاره باید روغتیایي سپارښتنو ته پام وشي او د ناروغ کس توکي جدا کړل شي. ای مرض زیاتر از مراد نکردن نظافت، خصوصا از بعضی سلمانی ها زرقیات غیر مسئول و اینا انتقال میابه و در ملک ما زیادتر این امراض در 20 سال قبل شیوع یافته، چرا که ما جوانای معتاد زیاد داشتیم و معتادین زرقیات غیر مسئول یکی با دیگه انتقال میدادن. د روغتیا نړیوال سازمان د شمیرو له مخې اوس مهال د هپاتایت ویروس له امله د مړینې کچه د لوړېدو په حال کې ده. د سازمان ویلي هڅه کوي چې تر 2030 کال پورې د سپین او تور ژیړي ناروغۍ کچه له 90% شپېته سلنې ته راښکته کړي. سویس په کابل کې د خپلو مرستو دفتر پرانستلی. د حکومت مرستیال ویاند حمدالله فطرت د یوې ویډیو په خپرولو سره د سویس دولت دا ګام مثبت ښودلی. ویلي دي د مرستې رسولو د دفتر امنیت ته به ځانګړې پاملرنه وشي. دا چې سویس هیواد په کابل کې د بشري همکاریو او مرستو دفتر پرانیزي دا یو ښه مثبت اقدام ده. د افغانستان اسلامي امارت هم د امنیت تامین او د خدماتو د ارائې په برخه کې پوره متوجه ده او دا یو شګام بولی سي د سویس هیواد دلته د خپلو بشري همکاریو لپاره دفتر ولري. اوس هم څو لنډ خبرونه. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي په هیواد کې د اوبو ستونزو د ډیریکټ په تړه ویلي وچکالي او تر ډیره له اوبو ګټه پورته کول د اوبو سرچینې ګواښي. د دې ټولنې استازي له خلکو غوښتي تر څو په افغانستان کې د اوبو سرچینو څخه ساتنه وکړي او په دې سره د افغانستان او نړۍ پر وړاندې ګواښونه له منځه یوسي. دا په داس حال کې ده چې ملګرو ملتونو هم د اوبو کمښت په هکله اندېښنه ښودلې وه. ویلي وو 80% افغانان د څښلو پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. په سربستان کې د کډوالو د موټر اوښتو په پیښه کې 150 افغان او نیپالي کډوال ټپیان شوي چې د ځینو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی.
د سربستان دولتي چارواکو ویلي چې اوس مهال درې ټپیان په روغتون کې بستر دي او پاتې نور له روغتون څخه رخصت کړل شوي دي. سربستان اروپا ته د کډوالو له لارو څخه شمیرل کیږي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو وزارت چارواکو له ایران او پاکستان څخه د 15303 افغان کډوالو لاره ګرځېدو خبر ورکړی ویلي دي. دا کډوال له تېرې ورځې راهیسې له ایران او پاکستان سره له بېلابېلو لارو هېواد ته راغلي چې د دولتي مرستو سربیره د نورو مرستو لپاره مرستندویو بنسټونو ته ورپېژندل شوي دي. د بغلان ولایت مرکز په لوخمري ښار د واټونو بیا رغونې عملي چارو په پیل سره نږدې 250 کسانو ته د بوختیا لاره هواره شوې. له دې پروژې یوه هم د پلخمري ښار د قشلاق بندر واټ بیا رغول دي چې چارې د 600 مترو په اوږدوالي او 1900 مترو په سوروالي سره د نړیوالو معیارونو له مخې روانې دي. د بغلان ولایت اوسیدونکي د دې واټ د بیا رغونې چارو له پیلېدو هرکلی کوي او له ښاروالۍ غواړي چې د نورو سیمو بیا رغونې ته هم جدي پاملرنه وکړي. د بغلان ولایت مرکز پلخمري ښار د قشلاق بندر د سړک بیا رغونې چارې هغه وار چې اوږدوالی یې 600 متره او سور یې هم 19 متره دی او ټاکل شوی د نړیوالو معیارونو له مخې ورغول شي. په پلخمري ښار کې د بیا رغونې پروژو د چارو په پیل سره نږدې 250 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. له هغې ډلې دلته چې 80 کسان یې په کار بوخت دي. دا کار موږ بیخي ځینو خوشحاله یو. د دې چې موږ ته یو کار پیدا کوي، موږ شی نه درلودی، په کاریګر نه و، شی نه و، د شرکت کار دې وکړي، د یو بل کار دې وکړي. چې موږ ته یو کار پیدا شي، موږ یو روزانه وکړو، یو غریبي موږ ته پیدا شي. مخ ته نه غریبي وه، نه شی وه، دا هېڅ شی نه و موږ ته. دا ډېر ښه کار اوسو چې د شرکت کار راووته یا سړک جوړېږي. دا ډېر ښه کار اوسو. موږ د دې حکومت سره ډېر چې یو غریبي موږ ته ولویږي، یو غریبي راته پیدا شي، پر یو کار سو موږ ټاکل شوي. د واډ چارې په څلورو میاشتو کې بشپړې شي. د واډ په دوه طرفه شکل جوړیږي چې په منځ کې ګلدان، د واډ پر سر څراغونه او شاوخوا ته یې د اوبو لښتي او د پلی تګ لارې هم په نظر کې نیول شوي دي. د بغلان ولایت اوسیدونکي د نورو سیمو بیا رغونې ته هم پر پاملرنې ټینګار کوي. تنها ممکن که در سرک قشلاق توجه نه که در سرک که مشکل داشته باشه باید دولت دو توجه خاص داشته باشه، به خاطر مشکل مردم در نظر بگیره که مردم ما خیلی مشکل دارن. اگر سرک قشلاق است، اگر سرک دو سرک است، اگر سرک دو سیلو است، باید توجه زیادتر میخوایم از دولت. سرک آباد شود مردم افغانستان آباد میشه. سرک جور شود برادر مردم آزاد میگرده. سرک جور شود موتور آزاد برادر استاد میشه، در کس در منطقه خود استاد میشه. د دیوار د شارو په پیل سره هغه هټۍ هم لدی کیږي چې د لارې پر سر پرتې وي. د پلخمري ښاروالۍ ریاست مسؤلین بیا وایي چې د دې کسانو لپاره بدیل ځای په نظر کې نیول شوی دی. جای برشان نه بوده، اونا به صورت موقت اموجه مصرف کار خود بودن که بعدا ښاروالۍ به خاطر عرضه خدمات بر اونا یک جای مشخص در قسمت باغ پهلوی عمارت ورزشی برسان ساخته که انشاءالله اونا میتونن که در آینده اونجا مصرف کار شن. د پلخمري ښار د واټونو بیا رغونې پروژې نږدې 2 اونۍ وړاندې د 6 میلیونه افغانۍ په لګښت سره د بغلان ولایت ښاروالۍ له لوري پیل شوه او ټاکل شوی د ښار عمومي او فرعي 2 کیلومتره واټونه کانکریټ او بیا ورغول شي. په هرات ولایت کې د تودوخې له ډیرښت او د برېښنا له کمک سره د سولري کولرونو بازار تود شوی دی. د دې ولایت اوسیدونکي وایي دا کولرونه له دې امله چې برېښنا ته اړتیا نه لري او بیې ټیټې دي د تودوخې پر وړاندې ښه وسیله شمیرل کیږي. د کولرونو پلورونکي هم وایي د تیر په پرتله په دې وروستیو کې د پیرودونکو شمیره هم 2 برابره لوړه شوې ده. هرات په دیش پورزو کې د تودې هوا د وضعیت په حال کې دی چې له مخې د کورنیو تولیداتو څخه د سولري کولرونو بازار تود شوی. د دې کولرونو پلورونکي وایي د تودې هوا له امله د پیرودونکو شمیره د تیر په پرتله 2 برابره لوړه شوې ده. برخورد نداره. وقتی که هوا گرم مثلا کاروبار ما میشه، شاید حدود از هر دکانی که ما مد نظر بگیریم حدود 30 تا 40 تا 50 تا فروشات داره. در کل یک سال شاید در دکان بالای 1000 تا 2000 تا فروشات داشته باشه. یا مدام که از این سولارا بستم یک دانه که اینا بیتر از اینا یا هم به برق بطری میشه هم به برق سولار، اینا بیتره، مصرف هم کمتره.
د تودوخې سره هماهله د برېښنا کمښت هم د کولرونو بازار تود کړی دی. د ټولنې کمزور اوسیدونکي تر ډیره دا کولرونه ځکه پیری چې له یوې خوا برېښنا ته اړتیا نه لري او له بل لورې یې بیې ټیټې دي. بیشتر مشتری ها که هستن قشر ضعیف جامعه ما هم. اینا کسی یک خوبی کولرهایی که هست داره اینا که به سولر یک سولر خود که داشته باشه 100 وات باشه اینا مشکل همشهری ها ما رو حل میکنه. اینا که هست هم ارزون تر با واسطه از که ما از این کولرها دگه هم داریم. کولر اینا باز به قریجات که هست همی چند روز میشه در روز میشه برقا زیاد رفت آمد داره و خصوص چاشتاخ ما برق نداریم از ساعت 11 بعد برق نداریم. باز اینا رو استفاده از اینا ما مناسب تر به این مقدار که به یک سولار که مشکنه که ما از او به استفاده میکنیم و مشکنه دیگه به او استفاده نمیشه به اینا استفاده میشه اینا برق کم میبره. دیدی کولرونو ځینې برخې په هلمندی کولرونو هم پیژندل کیږي. دا برخې بیا له بهرنیو هیوادونو واردیږي. د پلورونکو په وینا دې کولرونو د خلکو رضایت ترلاسه کړی چې له امله یې د کال په تیریدو سره د پیرودونکو شمیره هم لوړیږي. دات از اینا شرک صنعتی هست. مواد اینا صرف خارج می آید و قطعات بعضی مثل موتور و دکتر اینا که هست از چین می آید. بسته بندی و کلدن ولتاژ هم چیزی به ایران می شه. خود کولر قالب بنده و قالبی و ریختی و همه چیز به ایران می شه. اوس مهال په هرات ولایت کې د تودوخې کچه له 40 درجه لوړه شوې او د برېښنا کمښت هم ستونزه ډېره کړې ده. هرات میشتي وایي له دې کولرونو څخه په ګټه اخیستنې سره په کورونو کې د تودوخې د مخنیوي هڅه کوي. د ایران لارښود پښتون سره د دې هیواد ولسمشر حکم ورکړی او تنفیذ مراسم ترسره شوي. حضرت آیت الله لازمه خامنه‌ای ټینګار کړی چې ټول باید له مسعود پزشکیان سره د لویو چارو په ترسره کولو کې همکاري وکړي. نوموړي همداشان ویلي چې د دولت په بهرني سیاست کې به هغه هیوادونه لومړیتوب ولري چې د فشارونو پر مهال یې له دې هیواد ملاتړ کړی. د ایران لارښود مشر لوري مسعود پزشکیان ته د ولسمشرۍ حکم د ورکړې شیبه. حضرت آیت الله العظمى خامنه‌ای له هغې وروسته د دې هیواد له ټولو بنسټونو وغوښتل چې له نوي دولت سره همکاري وکړي. همه ما باید کمک کنیم در حد خودمون که بتوانند ایشون و دولتشون این کارهای بزرگ رو انجام بدن. د ایران لارښود مشر د یاد هیواد د بهرني سیاست په اړه هم وویل چې په لومړیتوب کې به هغه ګاونډي هیوادونه وي چې له ایران یې د فشارونو د لوړې کچې پر مهال ملاتړ کړی دی. د له اروپایي هیوادونو سره هم پر اړیکو ټینګار وکړ. نوموړي وویل که چیرې یاد هیوادونه دښمني څنډې ته کړي په لومړیتوب کې به ونیول شي. علت اینکه کشورهای اروپایی رو بنده به عنوان اولویت ذکر میکنم این است که اینا با ما این چند ساله خوب رفتار نکردن. این رفتار بد رو نداشته باشن. البته ما اونم جزء اولویت های ماست، اونم جزء مواردی است که ارتباط با اونها برای ما دارای اولویت. البته چند تا کشور هستن که ما اذیت های اونها رو رفتار عنادآمیزشون رو فراموش نمی‌کنیم. نوموړي په دې مراسمو کې د غزې پر اوسیدونکو د اسرایلي رژیم جنایتونه سخت وغندل. نوموړي ټینګار وکړ چې په دې تراړه کې د یاد جنایتکار رژیم جنایتونه بېساري دي. رژیم صهیونیستی زشت‌ترین چهره یک باند جنایتکار رو داره از خودش ارائه میده و نشان میده. اینا دولت نیستن، اینا یک باند جنایتکارن، یک باند قاتل هم، یک باند تروریست هم. اینها در ترور و قصاوت و جنایت، جنایت های عجیب و غریب، نصاب جدیدی رو در تاریخ جنایتکاری بشر در دنیا به جا گذاشتن. د ایران نوی ولسمشر مسعود پزشکیان هم په دې مراسمو کې ټینګار کړی چې د دې هیواد د خلکو د تمو د ځواب وخت نن رارسېدلی دی. جز با اتحاد، جز با قانونگرایی، جز با وحدت امکان پذیر نیست. ما باید دست به دست هم بدیم تا بتوانیم پاسخگوی مشکلات و نیازها و دغدغه‌های مردم عزیز کشورمون باشیم.
دلته د ایران ولسمشری په معنی کې له سرپرست ولسمشر محمد مخبر څخه د ولسمشری دفتر د سپارلو شیبه کاغلی پزشکیان په هوایي پیښه کې د ابراهیم رئیسی له مړینې وروسته د مقام ته ورسید. نوموړي ویلي چې له سمتپرستۍ او ګوندپالنې پرته به هیواد ته کار کوي. د روسیې دفاع وزارت اعلان کړی چې د اوکراین په دونسک سیمه کې د لوزاواتسکا ښارګوټي کنټرول ترلاسه کړی. هماهله اوکراین ادعا کړې چې د روسیې په خاوره کې پر یوې الوتکې برید کړی. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي ویلي چې د هیواد پوځ یې پیاوړی او پرمختللی دی. بل لور ته د هنګري لومړي وزیر پر اروپایي ټولنې په نیواکې سره ویلي چې دا ټولنه باید له اوکراین د پوځي ملاتړ د قمار بیه ورکړي. ویکتور اوربان ټینګار کړی چې اوکراین به کله هم د اروپایي ټولنې او ناټو غړی نشي. د اوکراین په خاوره کې د روسي پوځ پرمختګ. د روسي دفاع وزارت په خبره د هیواد پوځ په اوکراین کې د دونیسک په سیمه کې د لوزواتسک ښارګوټي کنټرول ترلاسه کړی دی. امریکایي واشنگټن پوست ورځپاڼې هم راپور ورکړی دی چې د روسي پوځ د دونیسک په سیمه کې پرمختګ کړی دی او توانېدلی چې د دې سیمې ګڼ شمېر برخې تر خپلې ولکې لاندې راولي. هممهاله اوکراین ادعا کړې دی چې د دې هیواد ډرون الوتکو په یو لږ شپنۍ عملیاتو کې د روسیې په خاوره کې په یوه هوایي ډګر کې یوه پار شوې جنګي الوتکه مخه ګرځولې ده. د اوکراین ولسمشر ادعا کړې چې د هیواد پوځ یې مډرن او پرمختللی دی. زموږ پوځ پرمختللی و او خپل ځواک یې ثابت کړی دی. کله چې په سمه توګه د وسلو د اړتیا په اړه خبرې کوو باید هیر نه شي چې زموږ د پوځیانو ساتنه او ملاتړ هم یوه وسله ده. دلته بیا د هنګري لومړي وزیر په یو لړ څرګندونو کې له اوکراین د پوځي ملاتړ له مخې پر لویدیځه اروپایي ټولنې سختنې وږه کړې ده. ویکتور اوربان ویلي چې اروپایي ټولنه باید له روسیې سره په جګړه کې له اوکراین د پوځي ملاتړ د قمار بیه ورکړي. اوربان ټینګار کړی چې اوکراین کله هم نشي کولی د ناټو او اروپایي ټولنې غړی شي. اوکراین به هیڅکله د ناټو غړیتوب ترلاسه نه کړي ځکه موږ اروپایان د هغې چارې لپاره د بسنې وړ پیسې نه لرو. له بل لوري د روسیې بهرنیو چارو وزیر په لاوس کې د روسیې او آسان له ناسو وروسته لویدیځ تورن کړی چې د چین او روسیې د محدود کولو لپاره فشار راوړي. لویدیز د روسیې او چین د محدودولو لپاره په محدوده توګه په آسیان فشار راوړي. مسکو او آسیان د ستراتیژیک ګډون په اړه د یوې نوې 15 کلنې تګلارې چمتو کولو پیل کړی دی. د اوکراین په دونیسک سیمه کې د روسي پوځ پرمختګ داسې مهال دی چې روسي ځواکونو په تیرو وروستیو میاشتو کې په دې سیمه کې آرام او لږ پرمختګ درلود. د اټکل له مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین 4.19، بامیان شین 9.14، جلال آباد شین 9.27، غزنی شین 4.19، کندهار شین 5.29. کندوز شین 4.46، لخکرګاه شین 9.49، مزار شریف شین 3.49، نیلی شین 6.19، هرات شین 4.25، اسلام آباد بارانی 1.6، تهران شین 9.4، دوبای شین 9.3، دهلی نیمه ورځ 10.3، او مکه شین 3.49. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. په هیواد کې د عصري علومو په ترلاسه کولو سره د پوهنې وزارت چارو سمبالي ټینګار. مولوي حبیب الله آغا وایي د عصري علومو په نه ترلاسه کولو د ګواښونو پر وړاندې مبارزه نه شو کولی. دوی اسمان ته ورسېدل،
روانه پاسمان که گرزی زود در روان پا مقابل که چل و دا با جوله و دا پا مرو تاسو بنده لازمه ده. و هیواد که ده هیپاتیت ناروغی و پرولانده پا مبارزه که ده امکاناتو کمکت پا تیروش پگو میاشتو که ده ناروغی آتوی زرپی حساب چه بیدی؟ کله چې موږ معاینات او ټیسټونه زیات اجرا کوو نو موږ به حتما پیښې او ناروغان به زیات مومو، نو همدا وجه ده سکر یو څه پیښې ډېرې وي او راپور یې زیات ورکړل شوی. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه. تر بیا کې چلی.